دوهم مدل چې د نعیم عطارد مدل دی زموږ په ادبیاتو کې نوې ده. ما ډېر کتابونه مطالعه کړي دي، ګرځېدلی یم په نړیوالو کتابونو کې شته دي. هر یو په خپل نوم یو مدل وړاندې کوي، د هغه په نوم پاتې کېږي او هغه ثبتېږي. ولې دلته دا چې دغه یو نوښت کړی دا ټولنې ته وړاندې کړی، دا مدل مالک سم مطالعه کړه، دقیق مې مطالعه کړه چې دې کې څه شته. تاسو وګورئ په دې مدل کې څو شیان دي. دغه نریټیو دی، ادمنسټریټیو دی، امپاکټ دی، همدغسې تر ډیمانډ پورې دی. زه غواړم چې دغه د کاروبار چې زه د کاروبار لارښود یم او په همدغه برخه کې ځوانانو سره سرکار لرم، د څومره کارونه چې تاسو ګورئ څلور مرحلې لري، یو جدي مرحلې. اول ایډیشن مرحله ده چې د ایډیا او نظریه ده. دی په خپل په دغه نوي عطارد مدل کې وړاندې کړی چې تاسو اول نریټیو، قصه، سوژه، موضوع وټاکئ چې څه شی ده، څنګه سټارټ کوئ، کوم ځای نه شروع کوئ، څه کار کول غواړئ. دوم برخه د ایډیشن نه وروسته اګزیکیوشن دی، عمل دی چې تاسو ښه د ایډیا پیدا کړه، څنګه امپلیمنټ کوئ، کوم لارې چارې دي. چې بیا دوم برخه ادمنسټریټیو شو، امپاکټ او مین پاور د اپلیکیبلټي دی، ټایم لاین ورته ټاکل سوی دی، او افوردبلټي ده، او ریسک دی. چې دا ټول بیا په دغه ادمنسټریشن په دغه د اګزیکیوشن برخه کې راځي چې تاسو دا فکر امپلیمنټ کوئ. دغه شان باید په نظر کې ونیسئ، نوي کارمندان مقرر کړئ، اداره جوړ کړئ چې ستاسو په دغه څو برخو تقسیم سوی. دریم انوویشن دی. انوویشن ډیره مهمه ده د یو کاروبار لپاره چې ستاسو په فکر کې یونیکنس دی. یونیک ولې تاسو خلک انتخاب کړئ، دا یونیکنس ما ستاسو په مدل کې پیدا کړی چې دا ډیره مهمه ده. فاینل آخري هغه مرحله چې د کاروبار اکسپنشن دی، سکسس دی او ګروت دی، هم ستاسو په فورمول کې انتخاب شوی دی چې دا ستاسو کاروبار څنګه پرمختګ وکړي او څنګه دا وساتئ. اکسپنشن او په ځان بسیا ده، څنګه ځان باندې بسیا سو او پرمخ لاړ شو. دا مدل ما لپاره جالب و او دا هغه ځوانانو لپاره زه ریکمند کوم چې کاروبار پیلول غواړي او دې باندې لږ غور وکړي، وګوري. دا ستاسو د بزنس پلان چې کله جوړوئ په هغه دوره کې تاسو سره ډېر مرسته کوي. نو حتما دا ولولئ. او هغه ځوانان چې کاروبار لري ول د مشکلات سره مخامخ دي، هغوی هم باید دا مدل ولولي او خپل کاروبار وګوري، یو ځل امپلیمنټ کړي چې دغه کوم پوښتنې چې عطارد صاحب کړي دي چې ستاسو نقاط ضعف دي، قوت څه شی دی، کاروبار نوم څه شی دی، دا ټول حتی که تاسو جواز اخیستی وي، اداري برخې دي، دا سوالو پوښتنې چې دی کړی تاسو ځواب کړئ. زه ډاډمن یم چې دا ستاسو کاروبار خوځېږي، مثبت خواته ورځي.